اختر اختر وی که ده هر چا وی خو بازی اختر ده سړی داسې هم وی په نوم اختر وی خو اختر چرته وی په خوله به خان دی خو په زړه پر هر وی د مسافر سړی به سا اختر زه مسافر یم ما لیدلی که نه چا چې لیدلی وی هغه خبر وی زما او ستا اختر کې څه فرق دی ته چې سحر شي نو خوشحاله پاسې لاړ شي جومات ته د یارانو سره او که ما وپوښتې نو غوږ شه ورته اول خو زړه مې پاسېدو ته نه وي بیا چې د زړه په غم اخته پاسم څلور رکاته په یو ګوټ کې وکم واپس د کټ لنګې ته وخېژم واپس د کټ لنګې ته وخېژم دیوال ته غلې ډډه ووهم ستاسو اختر راته رامخې ته شي د کور منظر راته رامخې ته شي وایم بی بی به پراټې په خوي د عجیبه هم اوس ته جمعه ته راشي لالا د ځان سره خواګره اغستې وړه میوې شکور کې خپوړې کوي په جمعتونو کې ښایسته نعتونه کلي کې بوی د ګرباتو خور دی زله په دغه سوچ کې ډوب یمه چې ملګري غږ وکړي چې پاسه خانه د اختر مونځ د تیاری وکړه بس مخ لاس وینځلی او یا نه وینځلی خو پاسم د بیگ نه مې جوړه راواخلم مخ لاس وینځلی او یا نه وینځلی خو پاسم بیگ نه مې جوړه راواخلم بیا په استری پسې دیره کې ګرځم بیا په استری پسې دیره کې ګرځم د مور د لاسو استری کړې جوړه زما په سترګو کې اوبه اوبه شي بیا چې پرتوک کې پرتوغا خچوم په وړې خور غوسه مې مخې ته شي ته ګورې نه چې زما انځله زما تاله تر اوسه جامې رانه کړې دی او پرتوغا خور پکې هم نشتهله چې ځان ته وګورم د خیاله وزم د پرتوغا خټکې زما سره وي چې ځان ته وګورم د خیاله وزم د پرتوغا خټکې زما سره وي سلګۍ مې ونیسي بېدمه شم سم لیونی د کور د غمه شم جماعت ته لاړ شم په یو ګوټ کې کینم کله چې مونځ وکم بهر راوزم بهر ولاړیم که څوک راشي چرته ما ته راغاړې وځي دا ووایه قربان اختر دې مبارک شه یار قربان اختر دې مبارک شه یار شیبه ولاړیم خو هیڅ خونو نه کې بس پې راکاږم واپس راشم په قد بس تغه د دیرې ملګري هسې یو بل ته ورته رغاړې وځو په خلو یو بل ته خندا راولو خو نور مو د زړه نه یو الله خبر قد بس دغه د دیرې ملګري هسې یو بل ته ورته رغاړې وځو په خلو یو بل ته خندا راولو خو نور مو د زړه نه یو الله خبر وي بس هر یو خپل موبایل راواخلي زر زر د خپې بل خپې تغه سرتور ماشومان تغه د کلي د کور ماشومان د مور او پلار او د بچو تصویران د مور او پلار او د بچو تصویران د کلی ټولو د وړو تصویران په کې راهړوي او جاړي ورته ډېر ورته وګوري خو ټینګ نه شي ډېر ورته وګوري خو ټینګ نه شي بس په موبایل باندې خوله ولګئ خو د بچو مینه پې ماته نه کي چې خپل بچي ویني نو سا واخلي د تصویرانو نه غذا واخلي چې خپل بچی ویني نو سا واخلي د تصویرانو نه غذا واخلي پردي وطن کې د اخترو حال دی جهانه دا د مسافرو حال دی پردي وطن کې د اخترو حال دی جهانه دا د مسافرو حال دی دلته دا نه ده چې روپۍ نشته دی داسې هم نه ده چې سیالۍ نشته دی خو بس قسم درته په خورم جهانه دلته هیڅ خوند زندگی نشته دی دلته هیڅ خوند زندگی نشته دی د مسافرو یارانو په فرمایش باندې هغې ټولو مسافرو ته په پښتنه مینه ډالئ.